السلام عليكم سنگه رورا طبيعت امخدا جي دابان گوپی سنگم لگوالي دا 100 روپئي دڑائي ما شاء الله دا خورنان پرون گرانو دا دا کمي علاقه دا جي ما 4 سدين را دي صحيح شجي دير مهرباني السلام عليكم سنگه رورا طبيعت دخاره دا غوتای پسو دا یو غوتای دا دی کې سونا وزن ده 5 کیلو دا کم ده دا کومه علاقې غوپی ده دا د دې خپل علاقې د متانو ده متانو ده پېښور ده دړې 400 ها دړې 400 600 روپے دړای اګه راز بنیم 100 روپے دړای یو دوه درې ورځې مخکې نن چې دین 400 روپے دړای پاتیا روپے دړای ما چې دین نمبر وړا سلام علیکم بابا کای بابا څنګه جی ښه الله کرم دا طبيعت هم ښه جی خدای مې ربا نه دا بن ګوپی کې دړای څنګه دا 80 روپے دړای 80 روپے دړای ماشاءالله دا د کوم علاقې دی جی دا منسیری منسیرا را جی ابل ګوپی خو سم ګران دی بابا 300 روپے ضرور 400 500 یادې بالکل جی صحیح شه ډیره مهرباني بابا الله دې عمر کې برکت سلام علیکم وعلیکم سلام بخیر علی رورا سلام تا سنگه جی خیر شکر الحمدلله سنگه دا گوپیم سنگه لگوله ده دا گوپی خلالا پا دی ٹیم که شاٹ سبزی ده دا من سیره ده خواه من سیره ده خواه جی گاڑیم شاٹ دی دا علاتو دا ملک علاتم دا غشان علات ده صحیح پا گران باندی گاڑی اونی سوزان تا حقیقت دا جی حالتا پا خپل پسلور سو دلیل دل تیر اولو پسلور سو خرطو کار ده اس پر خوسته نشو گا گران خرال نه بالکل دا خدا آجی بس پا دغا طریقه زمون کار ده کلا گٹ و کلا تاوان بس اللہ ده بکی خیر واچه جی او دا خو مطلب 400 والته شوې دم دلتم 400 خرڅوې دا 400 والته دلته کې کله پانه وګټي کله پانه ګجران علي کله پانه وګټي کله راته پانه پاتې نشي زه ار ته ډېر ګران دي ډېر هاي د موټي نه پاره بالکل پنجاب کې 800 روپے دړې د موږ ته نشو راوړې نه بالکل صحیح ان شاء الله په تیل ګران شي وي یو تیل ګران دي سره موږ ته دا ګوټي واره نه کوي حقیقت ته جی بالکل نه کوي حقیقت ته او سلام ډېر مهرباني جی السلام علیکم سنگه جی خیر الحمدللہ جی دا پودینه گیډی پسو دا سلور گیډی رس روپے ماشاءاللہ خدا درزن سنگه راګه جی 30 روپے درزن ها جی ډیر تا درزن جی السلام علیکم جی سنگه جی خیر دا دنیا گیډی پسو دا جی 5 روپے کنا او دا پالک ادا پودینا 30 روپے درزن پودینا 30 روپے درزن او 7 روپے گیډی هم پالک وی کنا صحیح دا جی ډیر میرا بھائی ایکشن السلام علیکم جی وعلیکم السلام سنگه جی طبیعت هم خیر برابر ماشاءالله جی الحمدلله جزاک الله جی دارا ته کول فسا کم پسول کوله کیډی جی دا 50 روپے شوی ته بل چې خرڅاو 50 شوی دا او په 10 روپے خرڅاو صحیح دا درزن څنګه راغې جی دا یو سر شل روپے 120 روپے صحیح شه جی ډیر مهربان ورګو کرا تا پنځه سرمان دی ها وړو نشو کسر السلام علیکم وعلیکم السلام سنگه جی خیر الحمدللہ جی دا سلاد گیڑی پسو دا جی 5 روپے صحیح دا درزن سنگه راغه 60 روپے درزن 60 روپے درزن صحیح جی ډیره مهرباني